دا یوسف علی اوس دی داخلك دي سدمالی داخلك وی چاره یوسف علی وی چاره دا خپل پیسې زانه را ونټی گئی او خپل پیسو باندې زانه زانه جوړ کئ نو چې مونږ په خپل پیسو جوړاو بیا تاسو استپا ورکې مونږ بازار خپل پیسو راغور دغه کو کنه برابر پې کو ها دا وبخ خیره ولول براتلی تقریبا دا غسر پور بده وبتلی خو دا برنې کم کسانو اغه پدې کې چې کمنانو بلاکونه جوړ کو د بر اثر نه والا او دا غو کرا خا د 3315 په اته د کنکشن دي خو د دې پپ نه ما غستري او بلاک جوړ کو نه دا وبچ کنه بنګ ما جګنه سو بدوي شي سپالي خیره خ کار کړه پپ غ خپل وس کړه خپل پپ دې کنه راوستل دا تقریبا دا غسر پوری خو سو بچ خلکو دې کنه نه وبچ کنه بلاکونه به ګورګنه بلاکونه به خو چې بلاک پتور کې خو دې خو بیا وبنه راځي هغه وخت چې کنه غو ځان خلاص کړه او دا شونه چې کنه زقه شانس پرې خو دې بیا تل دي دا تاسو مخامخ لګیدلې د پیپونو تاسو وینې ټول کڼډو کڼم پراته دي درې د سرړو سوکس پروانه ساتي پاغه لاول ورځې کې دوه درې ورځې پدې کې وبره غری دي او بیا دغه ماشومان او دغه حال تاسو په خپل نه تاسو د مخې اوس موږ دا پدې نه دې مورې چاره د سپالیلا کړه په تله کېم دا کو د خادم شاه دا کو دا چر اوس دا پدې موږ ته نشته دا به تاسو ته پته او تاسو ته بیلې خو دا حال تاسو په خپل ګوري دوه د پیپ راوستره دوه د پیپ تنظیم نه کړی دا پیپ اوله کې په کومه طریقه باندې دې سره ګارډر ټچ کیږي دې سره بنی ادم ټچ کیږي دې سره وال ټچ کیږي دې له دې تنظیم په کار دا مضبوطی چا چې لګولې موږ سیټ لګولو خدا زم نه مالی دې خلکو مات کړی زما د مخې مات شي پرې سامان دې خلکو ری سامان مامان دا روړ کنه هم ته بالکل سیټ لګی دې الله دې خوشاله کا اخر وخت او پدې اخر وخت کې وبنای